بسم الله الرحمن الرحیم. جی سټوډنټ زموږ نیکسٹ ټاپک دی ډایمنشنز. ګوره ډایمنشنز موږ څه ته وایو؟ ډایمنشنز ما ډسکرایب کړی چې ډایمنشن ډسکرایب د فزیکل نیچر اف ا کوانټیټي. د یو کوانټیټي فزیکل نیچر شو کې فرض کا زه دا ته د فورس څخه نه جوړ دی. ته به فارموله ولیکې ماس انټو اکسلریشن. ماس په ځای به کیلوګرام ولګي، د اکسلریشن په ځای به میټر پر سیکنډ سکویر. کیلوګرام اصلیت کې ماس دی، میټر لینث دی او ټایم پیریډ 2 دی. نو ته به ماته وایې چې سر دا فورس اصلیت کې د ماس نه، د لینث نه او د ټایم نه جوړ دی. دې کمبینیشن ته څه وایي؟ ډایمنشنز. ټیک شو؟ نو ډایمنشن ډسکرایب د فزیکل نیچر، یو کوانټیټي ماتول او په اخره کې هغه په دې بیس کوانټیټیز کې ریپرزینټ کول. دس از کالډ ډایمنشنز. زموږ سره چې کم په میکانکس کې دا کوانټیټیز نو دا خو موستلی په ام ال ټي کې ریپرزینټ شي کنه، دا فنډامنټل کوانټیټیز وي. او کې بیا لګ ایڈوانس کوانټیټیز ته تلل شي، اي سي سرکټس او هغه طرفونه ته، نو پای کې بیا کرنٹ هم راشي، په ترموډاینامیکس کې به ټمپریچر هم راځي، کیمستري کې به مولز هم راځي، او ویزیبل لایټ خو خیر زموږ سره د څه خاص ډسکشن زموږ په کورس کې نشته، نو دا هم راتلی شي. ښه، نو ډایمنشنز اصلیت کې ورک زموږ سره یو کوانټیټي و، موږ تقسیم کو، فارموله مې ولیکله، یونټ مې ولیکلې، بیا مې هغه بیس یونټ ولیکلې، او په اخره کې ما سره راغلی ماس لینث او ټایم نه جوړ دی او پاورز په هم موجود دي. نو دا ما د ورک ډایمنشنز راویستل، په کیپیټل لیټر کې به یې ولیکئ او په بیگ براکټ کې به یې بند کړئ. دس از کالډ ډایمنشنز. ایچ بیسک measurable physical quantity is represented by a specific symbol، په یو مخصوص سیمبل به represent کې and written within the square bracket، او په square bracket کې به ولیکي. ښه، square bracket is called dimension. دا measurable quantities یې mass length time، دا به په یو capital letter ولیکي او په bracket کې به بند کې. بس this is called dimension of force. اگزامپل کې ما فورس ولیکو ماس انټو اکسلریشن، د ماس په ځای باندې د اکسلریشن په ځای فارموله دا د شو ماس لینث او ټایم، او دغه شانتي د ورک په ځای باندې ما د بیس ایکویشنز جوړ کړل او ماس لینث او ټایم، چې دغه زموږ سره د ډایمنشن شو. په ډایمنشن کې قسمونه دی. لولنې راځي ډایمنشنل ویریبل، دوز کوانټیټیز ویچ هاف ډایمنشنز، چې دی به ډایمنشن موجود دي بټ ویریبل میګنیټیوډ، خو میګنیټیوډ یې ویریبل دی. ګوره فورس زه دلته لګیا یم ویم 10 نیوټن دی، یو بل ټیچر به لګیا 100 نیوټن دی، یو بل سړی به لګیا 200 نیوټن دی، یو بل سړی به لګیا 300 نیوټن دی. نو ډایمنشنز د ټولو موجود دي خو ویلیو ویریبل ده. دې ته موږ څه وایو؟ ویریبل میګنیټیوډ او ډایمنشنز به موجود دي. په دې کې فورس راځي، ماس راځي، لینث راځي، ټایم راځي، دا ټول زموږ سره ډایمنشنل ویریبل دي. ډایمنشن نشته، ویریبل دي. ډایمنشنل کانسټنټس ته وایي دوز کوانټیټیز ویچ هاف ډایمنشنز، هغه کوانټیټیز چې دی به ډایمنشن یې بټ کانسټنټ میګنیټیوډ، خو میګنیټیوډ یې کانسټنټ دی. د دې به دا یونټ او دا ویلیو کانسټنټ دی. لکه فرض که زه دلته ناست یم، زه یم وړو دا د پلانک کانسټنټ ویلیو دا یونټ دی. دغه خبره به په امریکا کې انګریز هم کوي او دغه به په انډیا کې یو ټیچر هم کوي. سپیډ اف لایټ زه یم وړو دا ویلیو دا دا یونټ دی، دا به په ټوله دنیا ساینټست یوه خبره کوي. دغه شانتې د جی ویلیو دا ویلیو دا دا یونټ دی، دا به زه هم ویم، دا به فارن کنټریز هم وایي، دا به سټوډنټ هم وایي، هر ځای کې به دا سیم وي. نو دا ډایمنشنل او ویلیو هم کانسټنټ ده. Dimensionless variables ته وایي those quantities which have no dimensions but variable magnitude. د دې یونټ یې نشته خو میګنیټیوډ یې ویریبل دی. لکه د سټرین ته وګورئ، سټرین د څه برابري؟ د ډیلټا ایل بای ایل، نو بره میټر د کته میټر د کینسل، نو د نو ډایمنشن، نو یونټ. وکه زه تاته وایم سټرین 1 بیا سټرین 2 شو او سټرین 3 شو، نو ته به پوه شې چې دلته کې بینډینګ کم دی، دلته سیوا دی او دلته ډیر سیوا دی. ٹھیک شو؟ ریفریکټیو انډیکس موږ وایو د سی بای وی برابر دی، بره هم میټر پر سیکنډ، لاندې هم میټر پر سیکنډ، کینسل شي جو نو یونټ. افیشنسی موږ په دې ظاهرو ورک آوټ ډیوایډډ بای ورک ان جو نو یونټ. دغه شانتي لینیر میګنیفیکیشن شو. زموږ سره ډایمنشنز یې نشته خو لکه کوانټیټیز ویریبل دي. ډایمنشنلیس کانسټنټ څه ته ویلی شي؟ ډایمنشنلیس کانسټنټ those quantities which have no dimension، هغه کوانټیټیز چې د ډایمنشن نشته بټ کانسټنټ میګنیټیوډ، خو میګنیټیوډ یې کانسټنټ دی. دته وګورئ د یونټ نشته
خو ویلیو یې کانسټنټ ده. د یونټ نشته د پای خو ویلیو یې کانسټنټ ده، ته یې 22/7 لیکلی شي. او میتھمیټیکل نمبر چې څومره د دې یونټ نشته خو ویلیوز یې کانسټنټ دي، ته ویلی شي ډایمنشنلیس کانسټنټ. د دې په هغې فواید او په نقصاناتو ما لیکلي چې with the help of dimension analysis we design new equations and formulas. د په مدد سره موږ نوې فارمولې او نوې equations جوړولی شو. A dimensionally correct equation is not always the correct equation. خدای نیگیټیو پوینټ چې dimensionally correct equation همیشه correct equation نه وي. زه دا خبره م explain کوم، دا م explain کوم. Dimension analysis cannot find the values of dimensionless constant. چې کوم dimensionless constant یې لکه ګورئ t is equal to 2 pi under root L by G د ویلیو دی نشي راویستی. f is equal to 6 pi eta RV Stokes theorem د ویلیو نشي راویستی. دا قسمه ویلیوز دی نشي راویستی. ښه ګورئ وړو په دې ځای کې زه به په دې باندې یو کوېسچن وکړم. زما په خیال چې په دې کې به نه وي شوی. زه ګورم د ده یو سپیسیفیک کوېسچن دی. چپټر نمبر 1 ګورئ وړو په دې ځای کې یو کوېسچن دی، اگزامپل دی. اگزامپل نمبر 1.7 دی. دې اگزامپل ته وګورئ ښه وړو 1.7 په دې اگزامپل کې دی څه وایي ګورئ ښه. په دې اگزامپل کې دی وایي چې when a solid sphere moves through a fluid، وایي کله چې یو ګول بال په فلویډ کې رواني the liquid opposes the motion of the motion with a force. وایي دا چې کوم لیکوډ دی نو دی په ده باندې یو اپوزینګ فورس لګوي. ټیک شو. The force of the magnitude of force F depends on the viscosity. وایي دا فورس په viscosity ډیپینډ کوي. ټیک شو. دا د viscosity dimensions یې درکړي. The radius of the sphere and the speed of the sphere. Assume F is proportional to different powers of these quantities. Guess a formula for F using the dimensional analysis. ګورئ وړو په دې کوېسچن کې وایي که نه، دا زه تاسو ته اخوا لیکم، دا مې ته صرف دا سټیټمنټ ریډ آوټ کوو. ګوره زه به په دې ځای کې ګورئ ښه دا زموږ سره د اگزامپل نمبر 1.7 زه لیکم اگزامپل 1.7 اگزامپل نمبر 1.7 دی. ټیک شو. په هغې اگزامپل کې وایي که نه دی وایي چې کله یو باډي په یو فلوډ کې روانوي په اوبو کې، لکه دا اوبه دي په دې کې روانوي، نو اوبه د ده مخالف وایي فورس لګوي. وایي دا فورس ډایرکټلی پروپورشنل دی ویسکاسټي ته، دا فورس ډایرکټلی پروپورشنل دی د دې بال ریډیس ته، او دا فورس ډایرکټلی پروپورشنل دی سپیډ ته. دې ته ووایي 2 او دې ته ووایي 3. او بیا پکې دا هم ویلي چې دی مختلف پاورز ته پروپورشنل دی. پاور به یې څه چې ما ایمیجنري پاور واخیستل. Combining equation 1 2 and 3 دا به راشي F is directly proportional to e to the power a r to the power b او v to the power c. او دلته کې کته دا لرکې نو دا به راشي constant into eta to the power a r to the power b او v to the power c. ټیک شو. دې ته ما وایي equation نمبر a. اوس راشي مخکې ګورئ ښه د دې فورس په ځای یونټ ولګوئ نیوټن. کې به په خپل ځای راشي. د دې ویسکاسټي په ځای باندې موږ له په دې کې راکړي چې m-1 او t-1 وایي دا د دې ډایمنشنز د پاسه په a راغی. ټیک شو. د دې r څه شی دی؟ r بیسیکلی میټر یونټ دی، د پاسه په b راغلی دی، او د دې سپیډ چې کوم دی نو هغه د میټر پر سیکنډ او د پاسه په c راغلی دی. نیوټن د څه برابر دی؟ د کې جی میټر پر سیکنډ برابر دی نیوټن. او اخوا به راشي کې دا a نه دی، دا a دا a دې ته راکوز کلان دی. نو د دې a نه به څه جوړ شي m to the power a l to the power minus a او t to the power minus a. دا m چې کوم دی که نه دا د ته راکوز کوي، دا پاور دا به د ته راکوز شي او دا به د ته راکوز شي. دا به څه شي m to the power b او m to the power c او s to the power minus c.
اوس د دې په ځای ډایمنشنز ولګو د کیجی په ځای به راشي ML-1 او T ماینس دا سکویر دی ښه -2 او اخوا به راشي K. اوس M پکې یو کامن وباسه M to the power A L to the power minus A T to the power minus A دا میټر چې کوم دی دا لینث دی L to the power B دا میټر هم لینث دی دا به راشي L to the power C او S to the power د S په ځای به T ولیکم T to the power minus C. اوس دا ټوټل را یوځای که دا به راشي ګوره ML-1 او T minus 2 is equal to constant M to the power A به شي او L به شي minus A plus B plus C او T به شي minus A minus C. اوس پاورز کمپیر کوي comparing powers چې کله ته پاورز کمپیر کې نو د M پاور سره ګوره M پاور دلته A دی او دلته سره 1 نو A دی راغی 1 دا یو شو. اوس ته L پاور کمپیر کا د L پاور دلته دا دی او دلته کې سره -1 دا به راشي minus A plus B plus C is equal to -1 د A دا ویلیو راواله دلته ولګو نو -1 plus B plus C is equal to -1 نو B plus C is equal to -1 جمع 1 او B plus C څه شو 0 ټیک شو. اوس دلته کې ټایم د څه برابر دی -A by C دی او دلته کې -2 دی د ټایم ویلیو رااله -A minus C is equal to -2 نو د دې A ویلیو څه ده دا ده پکې ولګو -1 minus C is equal to -2 نو -1 او دا 2 چې دی خو راوړي نو +2 is equal to plus C به شي نو C به څه شي 1 نو د C ویلیو رااله 1 د A ویلیو رااله 1 او دا راواله دلته پټ کړه نو B plus 1 is equal to 0 B is equal to -1 وړو دا ماینس نه دی دا چې ته پلس دی ښه دا کتل غواړي چې دا به ما یو ځای کې مسټیک وکړو ښه M L inverse T inverse دا به راشي M minus A شو M to power B شو C to power C او minus C دا هم لینث دی دا هم لینث دی A plus B ښه minus A دا به پلس شي 0 به شي نو ما چې ته غلطي وکړه خو دا پلس راځي ښه ټیک شو دا تاسو چک کړئ ما زما په خیال چې ته مسټیک کړی دا ویلیوز راوالی په دې کې پوټ کړئ دا فارموله به څه شي F is equal to K eta to the power 1 R to the power 1 او V to the power 1 F is equal to K eta RV به شي اوس ګوره ښه فارموله خو جوړه شوه خو د دې نیګیټیو پوینټ سره دا نیګیټیو ما بیا په دې ځای کې ووایې په دې ځای کې ما دا نیګیټیو پوینټ د دې ووایې لولنی پوینټ مې څه ووایې لولنی پوینټ مې دا ووایي چې with the help of dimension analysis we can design نوی equation فارموله نوی جوړه شوه dimension analysis cannot find the correct value of dimensionless constant اوس دا dimensionless constant دی د ویلیو دی نشي راوختی د دې لپاره به تاسو څه کوئ باقاعده ایکسپریمنټ به وکئ by performing experiment که فرض که زه experiment perform کم نو F is equal to 6 pi eta RV د دې کې ویلیو په ایکسپریمنټ تا سره 6 pi RV راوځي دا ډایمنشنل انالیسیس نشي راوستي د ډایمنشنل انالیسیس فایده څه وه ما په فارموله جوړه کړه نقصان یې څه وی ډایمنشن لیس کانسټنټ نشي راوستی او دویم خبره ډایمنشنل ایکویشن لکه فار ایگزامپل M is equal to MA د ډایمنشن نه وباسم KG ډایمنشن موږ څنګه راوباسو ګوره ښه F is equal to MA ته د لیفت هینډ ساید راوله به شي فورس به شي نیوټن به راشي KG میټر پر سیکنډ د KG په ځای L د په ځای او -2 ما وړو دا ځای کې غلطي کړې وی KG میټر دا پلس دی ښه د دې د وجې زما سره هلته ایرر راغی ښه اوس بیا موږ څه چل وکړو بیا موږ رایټ هینډ ساید راوالو رایټ هینډ ساید کې موږ څه ولیکو MA ټیک شو MA دلته راغی فورس دلته راغلی نو ماس د شو کیلوګرام او دا د شو میټر پر سیکنډ سکویر د ډایمنشن وباسه د کیلوګرام په ځای ماس ولګوه د میټر په ځای لینث او دا به راشي T minus 2 اوس دا ایکویشن چې کوم دی که نه دا ډایمنشنلی کنسسټنټ دی خو که زه دا ایکویشن داسې ولیکم 2 times MA
نو د دې 2 خو ډایمنشنز نشته، د ده نه به بیا دا ویلیو راسي او د دې 2ma نه به دا راشي. نو تا ته دی وایي چې ډایمنشنلی ایکویشن کریکټ دی، ډایمنشنلی کریکټ دی بټ اکچولی رانګ ایکویشن خو اصلیت کې دی غلط دی. نو یاد وساتئ چې کوم ایکویشن ډایمنشنلی کریکټ دی نو ضروري نه ده چې دی به ډایمنشنلی هم کریکټ وي. نو دا د دې نیګیټیو پوینټ دی. فایده یې دا ده موږ په فارموله جوړولی شي، نقصان یې دا دی ډایمنشن لیس کانسټنټ نشي معلومولی، او dimensionally correct equation is not always right equation. ٹھیک شو؟